ګرمي ډیره زیاته ده او دا چنچڼې غریبانه نه راځي. دته اوبه دا چاولي او باجري او دا شیزونه ورته ږدی. دا ډېرې غریبانه نه دي، کمزورې هم دي، ډېرې زیاتې چنچڼې راځي. کم کسان چې دې شیزون ته ږدي نو ډېر زیات پخایي. مهرباني وکړه چې دې ته ښه پوره سامان ږدی دي، چې خرچه پیس هو نه راځي خو ثواب پکې ډېر زیات دی.